چې هغه بدي کړي. زه په خپله په بدي کې بالغه سوی یم، بدي مې کړې ده، در 7 ساعته مې لا هم بدۍ پاتې دي ستا. اوس دا یو شی دی په دا مجلس کې چې زه ګورم تقریبا 8 کسه 9 کسه که د سپینې ږیرې والا خلک ناست دي، نور ټوټل در 40 کاله په آسو پاس کې ځوانان ناست دي. اوس چې مړه دي مشران دي یا غټ غټ پیران دي یا سیدان دي یا نور مطلب معززین خلک دي، ډېر خلک اوس په دې دنیا باندې نشته. اوس دغه وخت ستیو وخت دی، دا وخت اوس د دې سیدانو وخت دی، دا وخت اوس د دا مشرانو وخت دی. پکار دا ده چې اوس د دا سیدانو سره موږ دا هیله لرو، موږ دا خواست کوو چې وروره مطلب دا نیم ژوند به ختم شو، تباه شو. اوس دا بل نسل ته موقع ورکوي، بازارو ته راشه وکړئ، تعلیمو ته راشه وکړئ، کاروبارو ته راشه وکړئ، د خپلو جایدادونو د زمیندارۍ څخه خوند واخلئ. په بدي کې خوند نشته. ما درته ویلی چې تقریبا د 1977 سره 1977 سره موږ په بدي اخته یو، مختلف بدۍ دي. اوس فضا دی جوړه ده لکه په مجلس کې چې سپلني ودوده یې دا سپلنۍ خوشبو پر دا ټوله مجلس وموږدي. اوس په ګلستان کې دا د احمد خان په سربراهي کې دا سپلني ودودېدل. د دې اوس دا هوا دا بوی دا خوشبو پر دا ګرد علاقه پر دا فضا باندې دا اوس پرته ده. قسم ته یې نه راکوئ، زه قسم درته اخلم چې قسم په خدای اوم د محمود خان خوښه ده ناروغه، اوم د احمد خان خوښه ده، اوم د رؤوف سیګي خوښه ده، اوم د جابلا صاحب د خاندان د شمشوزي خوښه ده، اوم د ملک شاهجان خوښه ده، اوم د ملک باري خوښه ده. دا د هر چا خوښه ده. خدای دې چې اوس د خیر خوله پیدا شي لکه څنګه جامد خان، حاجي اختر، ملک شاهجان کاکړ، حاجي اسماعیل، ګلاب جمعدار، د احمد خان سره نور د غبیزۍ ښه ځوانان لکه عبدالله جان و، مطلب سور جوبار و، دا رقم کسان ملګري وو. دا په 2 شپې کې دا کیسه وشوه. زه د دې یو مثال درته کوم. قسم دی چې و ماته ترین قوم ومویلي دي، که په نامه غواړئ په نامه به در وښیم. حاجي مومن ترین د پښین په اسلام آباد کې کوټۍ ده. و د خدای دپاره دا د سیګۍ و د شمشوزو په روغه کې ولاړ شي، دا کېږي خالتۍ کې ولاړ شي. شمشوزۍ په خپله و ماته ویلي دي. ملک عبدالله جان مرحوم چې اوس مړ دی او حاجي حسن شمشوزۍ دې و ماته ویلي دي. نور به هم دا دواسه په خاندان کې به یو چا و ماته ویلي. بیا په دې کې موږ ولاړ شو. زه حاجي ولی محمد و د شپې تر 3 بجو په شمشوزو کې ناست و. زموږ د امیدزو سره بدي لا دی څه توده ومه. د شپې پر 3 بجې مې حاجي تورۍ شمشوزۍ زه یې په نامه اخلم. هغه مې ودې ته را رضا کوي چې چلو ستې په خوله به وکړو، ته دا نور کامو څه پوښتنه وکړو. دا یو شاعر وایي څوک د سولې لمونځ کوي چې زه یې اذان وکړم. زه په خپله زما ټوله دولت، زما نه زامن، زما خپله قبیله ټوله د وطن وستړو وروغو ته موږ حاضر یو په نیمه شپه. چې هر سره څه خرڅېږي، هر څه تکلیف راځي، هر مشکلات راځي، دا به عبور کوو، دا کار به کوو. اوس په کار دا ده دا جانب هغه د خاندان، د نصرو هغه د خاندان چې دوی را ولاړ شي. دوی اوس په ښه ځواني دي. سپین ږیري دي خاص مزل وتګ نشي کولی، نو دوی خاص خرڅ کولی شي، پر جوب یې لاس یې څه ټینګ نیولی. دا ځوانان الکوان دي ولاړ دي چې دا جالي هغه خاندان دي خبرې، باچا هغه خاندان دي خبرې، اته ولاړ دي چې مطلب د پیر پټانه پورې دا پیران دي خبر کې، نواب ایاز دي ولاړ شي، د علاقې خانانو ملکانو دي ولاړ شي. په وطن کې ډېرې ستړي شته.
په وطن کې خوشحاله سړی نشته. دا د غم ګلستان نه و، دا د ګلستان میلو شادي له د لیرې ملکو د ځایو څخه دا خلک راتلل. دا ګلستان دی په غم ولړل شو. په دې مجلس کې دی ځوان هم ناست دی چې ما او دی جنګ نه ځغاستو، مطلب جنګ شروع وي. دول مایي لکه ما زه ورځم ته کښېنه، ځکه مړه شم، زما درشیا ډېر دي، ستا درشیا خلک نشته. شپږ نوي ګنټې زه په خپله په مورچه کې کښېنستلی یم، جنګېدلی یم چې اوس دغه بټه ګوته دا د میشن د کشولو څخه ما دا بټه ګوته په ژمي کې کار نه کوي. راولاړ شئ د الله دپاره، د رسول دپاره، د دې معاشرې دپاره، د ورېندرګانو دپاره، د کونډو دپاره، د خویندو دپاره پر دا ورو باندې اوبه واچوئ. نور خلک اوس نه راژوندي کېږي، نه راتلی شي. و د قرآن و د حدیث خبرې اجاین الله وتی ته وکړې، هغه باندې زه څه نه شم ویلی، نو بالا خبره نه شوه پاتې شي. هره خبره مطلب د قرآن و د حدیث درته وکړه. ستی د ځوانانو څخه دا خواصي دا هیله ده چې تی ولاړ سئ، ملا وتړئ. که زما په خاندان پورې موږ هم بد لرو، که ما ته 5 کسه کښېني یا 10 کسه کښېني، زه در دا بد ورته تېر یم. زه اجامت خان له تی کومه روغه غواړئ، که د سلیمانخېلو و د سیاګۍ دا غواړئ، که د بیبزۍ و د سلیمانخېلو دا غواړئ، که د شمشوزۍ و د سیاګۍ دا غواړئ، که د درامنزو و د شمشوزو دا یې، که د مسیزو خطبه خانه یې، که د غبیزو و د ملکباري یې، زه په خپله ور ځای ته تیار یم ځم. اجامت خان د شپې پر 4 بجې زه د خوبه راکښېنولی شم، ساره در شکور خانه زه هر ځای له هر نغري له بیا تاج کریم خان د ریګه سره غواړم. زموږ د غبیزۍ دغه سپین ږیري دي، دغه مشران دي، موږ په هر په سر و په مال و دې روغو ته موږ حاضر یو، موږ دا روغې کوو. واخره دعوانا